دریم بحث آغا فرق دی په ما بین د اتباع او تقلید کې. اتباع او تقلید دی کې فرق شته که نشته؟ د دې بحث پیژندلو فایده دا ده چې د تقلید د اثبات په باره کې هیڅ قسمه نس نه دی راغلی. لکه دا خبره تاسو د خصم په دعوا کې معلومه کړه چې تقلید حکم نس نه وي. نو دې د وجې نه دا مهم بحث دی د مخکنو بحثونو په شان چې د تقلید د اثبات په باره کې نس نه دی راغلی، لیکن مخلدین د تقلید اثبات د چا نه کوي؟ د دوه درې الفاظو نه کوي، اتباع نه کوي، د اطاعت نه کوي، او د اقتدا نه کوي. دی وګوره قرآن کې راغلی اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، هلته و اطیعوا مقدر دی، و اطیعوا اولی الامر منکم. دارنگ اقتدوا بالذین من بعد ابی بکر و عمر رضی اللہ تعالی عنہما. حدیث ده ترمذی کی رازی، حسن حدیث ده. وی گورا دل تسر اغلی اقتدار اغلی بے صغرا کبرا یو زیکی یو دا وی چه اقتدا اطاعت او اتباع او تقلید دا ټول الفاظ مترادف دی یو شیلی. دې د وجې نه د خصم دعوه تاسو معلومه کوي. د دې درېیم بحث په ابتدا کې خصم وایي د څلورو الفاظو یو شی دی، اتباع، اطاعت او اقتداء، دا درې واړه الفاظ، او څلورم لفظ تقلید. د څلورو الفاظ څه دی؟ یو شی دی. خصم دا دعوه په دې معنی سره چې د چا چې د اتباع حکم راغلی دی د هغه به د تقلید حکم هم راغلی، د چا په باره کې چې د اطاعت حکم راغلی دی د هغه په باره کې به د تقلید حکم هم راغلی. وجدار دي د الفاظ مترادفه دي، یو شی دی، واحد دي، متحدان دي، قسمه قسم تعبیرات کوي. دا د خصم دعوه ده. زمونږ دعوه دا ده چې نه، تقلید جدا شی دی او دا درې واړه الفاظ یو شی دی، اتباع، اقتداء و اطاعت. دا درې واړه الفاظ یو شی دی، یعنی نږدې نږدې دي. د چا د اقتداء حکم چې راغلی د هغه د اتباع حکم راغلی، د چا د اتباع حکم چې راغلی د هغه د اطاعت حکم هم راغلی. دارنګ د هغه طرف نه د چا د اطاعت حکم چې راغلی دا هغه د اتباع حکم بر. لکه د رسول الله مبارک به کله ذکر کی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و اطیعوا الرسول، کله به ذکر کی اتبعوا الرسول و ان تطیعوه تهتدوا. دارنګ اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم، دا آیت مخکې تیر شوی، اتباع استعمال شوی دی. فبهداه مقتده، اقتدا لفظ راغلی دی. دا منسوسی الفاظ دي، دا درې واړه څه دي؟ منسوسی الفاظ دي، اقتداء، اتباع، اطاعت، دا منسوسی الفاظ دي. او تقلید غیر منسوسی لفظ دي. دی نه بخپل باندې دې بحث وضاحت کی چې کوم الفاظ استعمالول پکار دي کوم نه دي. نه ابتدا کې مخکې ما اشاره وکړه په یو بحث کې، هغه دا دی چې څومره خیر چې دی کنه هغه په شرعي الفاظو استعمالولو کې دی، او څومره شر چې دی کنه نو هغه په غیر شرعي الفاظو استعمالولو کې دی. بل فرض که معنا هم یو وي کنه، لیکن شرعي لفظ کې چې کوم خیر دی
هغه بغیر شرعی لفظ کی نشتا منسوسی لفظ کی چکم خیر دی هغه بغیر منسوسی کی نشتا پکار دار چې خصم من سره دا اومانی او منی راسه ان شاء الله یعنی دا غم منی چې رسول الله صلی الله علیه مبارک نه چکم لفظ راوړی هغه کی خیر دی الله چې په خپل کلام کې کوم لفظ فرمایلی دی هغه کی خیر دی هغه نه جګړې نه ولاړی جګړې د کوم الفاظ نه ولاړی د غیر شرعی الفاظ نه چې لفظ د تقلید دی دی د وجنا زمونږ دعوه دا چې اتباع چې مرکزی لفظ دی دا جدا شی دی او تقلید جدا شی دی او دغه شان دا اقتداء مسروع اطاعت مسروع دا یو به تراوالو دې لپاره چې خبره نه اوږدېږي اتباع او د هغې دواړه ملګري او تقلید دې دواړو کې فرق دی اتباع او تقلید کې څه فرق دی دا زموږ دعوه ده هر کله چې فرق راووته نو دې د وجه نه قرآن او حدیث کې خو د اتباع حکم شته مشروطه اتباع د قرآن او حدیث اتباع غیر مشروطه ده لیکن دا الله او د رسول نه علاوه د بل چا اتباع څه ده مشروطه ده که اتباع لفظ هم دی کنه دا مشروطه ده که اطاعت لفظ هم دی کنه دا مشروط دی او که اقتداء لفظ هم دی کنه دا مشروط دی خو دا درې واړه شرعي الفاظ دي لیکن بل طرف ته تقلید یو غیر شرعي لفظ دی دې د وجه نه علماو ترمنځ اختلاف پیدا کړی دی نو زموږ دعوه داره چې دې دواړو کې فرق دی اتباع او تقلید کې فرق دی او خاصه مو دا دواړه یو شی دلیل د دې فرق دا دی هغه دا ده چې دا خبره کول چې را اتباع او تقلید یو شی دا باطل ده د دې ګڼ وجوهات دي مرکزی وجوهات دا دي اول اتباع ویل کېږي اختفاء ته روانېدلو ته د دې معنا دا الاتيان بمثل ما اتى به المتبوع اتباع څه معنا دا الاتيان بمثل ما اتى به المتبوع اتباع معنا چپ سره روانې دل د چا په شان ته کار کول د چا په شان وزره په اختیار اول دې ته اتباع وي تابعات چا په سر پسې کېدل خدا ور پسې کېدل به کله محسوسي وي او کله به معنوي وي محسوسي ور پسې کېدل دا دي چې یو سړی روان دی تور پسې روان دی هغه قدم ګدي منډي چاپ کیږي هغه قدم چت کی به تخپل قدم راواله دا هغه قدم د پاسې کیدی دي ته څه وي حسي اتباع یعنی هغه اتباع چې ښکاری په سترګو باندې هلکه پلانکی د پلانکی پسې روان دی اغه مخکې له دیور پسې یادار چې دواړه سره مساوي روان دي دا د اتباع کې خدا هغه په اشارو چلی دا هغه په نقش قدم دې ته اتباع وي ال اتیان بمثل ما اتا به المتبوع تابع چاته وي هغه کس ته وي چې هغه شان کار کوي کم کار چې د متبوع کوي مثلا من در رسول الله صلی الله علیه وسلم متبعین یعنی مونږه هغه کارونه کوو کم کارونه بچی چا کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی مثلا هغه عقیدی به لرو کم عقاید چا لري رسول الله صلی الله علیه وسلم لري کم عقاید چې صحابه کرام لري او هغه کارونه به کوو کم کارونه چې صحابه کرام کړی دا غیو په نقش قدم باندې وسګدو قدم ګدو پښتو کې هم خلک وایي لکه د پلانکی د پلانکی په نقشه قدم روان دي ته څه اتباع وي نو دې د وجنه امام ابو حنیفه سلور امامانو مونږ تابعداري مثلا مونږ متبعین د چای د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټولو صحابه کرامو وي رضی الله تعالی عنهم او د ټولو ائمه کرامو وي او دارنګ د هغه د شاګردان وي دې ټولو مونږ متبعین خو متبعین معنی څه اغیو چې کوم نظریه اختیار کړی امه قشای نظریه زمنګ ده اغیو چې کوم عقاید اختیار کړی امه قشای عقاید زمنګ دي خبره ته خص خوش کوي دا مسله دقیقه ده ډیر او خو واضح هم ده اغیو چې کوم کارونه کړی امه قشای کار مونږ کوو مثلا د امام ابو حنیفه رحم الله کار سو هغه دا و چې د قران او حدیث باندې به استدلال کاوه
هغه استدلال مونږ او تاسو مونږ کوو ولې هاذا هغه مطبوع او مونږ دغه تابع مونږ د امام ابو حنیفه رحمه الله متبعین خو مقلدین نه یو ځکه بې دلیله خبره ده چا نه منو دارنګ مونږ د امام مالک رحمه الله سي متبعین معنا دار چې امام مالک رحمه الله چې په کوم لار باندې تللی دی په مکه لار باندې مونږ هم ځو امام مالک رحمه الله په کوم لار تللی قرآن او حدیث باندې کوي درې لار هم شته قرآن او حدیث باندې تللی دی نو دې دوی په همدغه لار باندې چې ما او تا ورځو ما او تا ته څه وایي متبعین د امام مالک رحمه الله دغه شان امام شافعي رحمه الله چې کوم کارونه کړي دي قرآن او حدیث په کوم کارو باندې چې دلیل وي هماغه کارونه مانی چې مونږ تاسو ورځو هغه قدم اوچتی او مونږ یې پرېږدو نو مونږ تاسو سي متبعین دغه شان امام احمد بن حنبل هم ویل دې د وجنه اتباع څه ته وایي الاتیان بمثل ما تابه مطبوع دا د اتباع د علماو په نسبت باندې معنا ده نو خلاصه د اتباع د معنا دار وتله چې ته چیرې چا تابعداري کې هغه چې په کومه طریقه باندې دا کار کړی په هماغه طریقه ته دا کار وکړي نو هغه مطبوع ته څه شي تابع شي مثلا څلور واړه امامانو رحمهم الله به بې دلیله مسله نه منله نو علي حدیث هم بې دلیله مسله نه مني څلور واړه امامان مطبوعین او علي حدیث یې څه شو تابعین شو هغې تابع شو والذین اتبعوهم بإحسان یې ټوکو ته هم خیال دی که نه دی القرآن يو لفظ غري أسني والذين اتبعوهم بإحسان أسي تعبداري قرآن ما ديسكي ندر آغالي بل كي بإحسان بإحسان كي دمرا معنى پراتا دا كانا چه غدير لیا معنى دا پا خط طريقية سر دا صحابة كرام و تعبداري دا آغي پا لارا بس پا خط طريقية سوار تا او خوال و بدوال دا رسن معلومي دلیل دا معلومي گي تکا دا بتا تسا بتا لوگي دا لارا خدا کبادر دا بتا سن معلومي گي دلیل نه مبارک دی دا وجنه امام ابو حنیفه رحمه الله بی دلیل مثلا نه منلی منګه تاسو بی دلیل مثلا نه منو نو موږ متبعین د امام ابو حنیفه رحمه الله د ټول امامانو شو بل طرف ته وګوره تقلید ویلې کیږي قبول قول الغیر بلا دلیل نه بی دلیل په پټ سترګو باندې د چا تابعداري کول ته اوس وایه چې دا د امام ابو حنیفه رحمه الله رده کنه ده نه ده لاره امام ابو حنیفه رحمه الله په پټو سترګو نه د خپل استاد تابعداري کړې ده او نه د استاد تابعداري کړې ده نه د کوم صحابي په پټو سترګو تابعداري کړې دي د وجه نه مخلدین حضرات متبعین نشي کېدی د امام ابو حنیفه رحمه الله که دعوا کوي دعوا به باطلې ځکه د اتباع معنی تاسو زده کړل اتباع معنی د چا نقش قدم پسې ورتګ امام ابو حنیفه رحمه الله امام شافعي رحمهم الله دې ټول امامانو بی دلیل مسئله ده هیچ چانه ده منل دی دو وجنه کم قیمت پر راتلون کی مسلمانان چې بی دلیل مسئله ده چانه نمانی نو دا متبعین دیلی چا دا مخکانو امت متبعین دی لیکن که دارستانی امت پا پرتستر گو بعدی مخکانو بسی روان دی دی دو وجنه دا متبعین ندی که دعوه که ندروخ جن بای واقع سپا معنی معلوم شو واقع دا اتباع دا چا دا تقلید اتباع دا چا نقش قدم پس ورتک پرانو سترګو او تقلید څه معنی بی دلیله په مسله باندې دلیل نشته او د شهرې په تابعداري کول د چا درې تابعداري کول دې ته تقلید وایي اتباع معنی په دلیل باندې تابعداري کول د شهر او تقلید معنی بی دلیل د چا تابعداري کول و سوچ کوی چې فرق شته کنه شته بخو دې د وجنه مرکزی فرق دار دی خو ګوره چې اتباع په دلیل باندې تابعداري ته وایي روانې دوه ته وایي او تقلید معنا تاسو مخکې پیژندلې ده چې قبول قول الغیر بلا دلیل وګورئ هم تقلید د اتباع سره په لغت کې فرق لري او هم په اصطلاح کې لري لغت کې څنګه فرق لري اتباع ویل کېږي روانې دلو ته الاختفاء الاتيان بمثل ما اتى به المطبوع دارنګه تقلید په اصطلاح کې هم د اتباع سره فرق لري هغه دا دی چې اتباع ویل کیږي په دلیل باندې د چا تابعداري کول ته یو سړی قدم پورته کو تا قدم پکې خوسته خو په کومه طریقه چې هغه قدم یې خو دلایل سره تام دا قدم دلایل سره کې خوسته هغه مطبوع ته تابع شي لیکن که هغه په دلایل باندې مسله مانه لیدا
او تی په پټو سترګو باندې مانی او دا وی چیرې قبول قول غیر بلا دلیل الا بلا برگردان فلان دې ته تقلید وای نو ته دا هغه متابع نه ها مخلدی یعنی ناروا کار کوونکی او متابع نه ده لکه اتباع په بصیرت باندې د تقلید تعریف بار بار ګورې د ټول ایمو په نسبانی د تقلید تعریف سو قبول قول غیر بلا دلیل ټول تعریفونه دې ترا ګرځي خبره تخصص کوي دې ته وجنه اتباع او تقلید کې فرقی کنه وای فرق وای غوزه تاسو ته د لغت نه د اتباع معانی ذکر کوم دې ته پاره چې څوک په دې کې خطا نشي چرته ځکه دا اتباع لفظ عربي ده او تقلید عربي ده د تقلید لفظ عربي تاسو په جندل هم لغوي او هم څه اصطلاحي دا غي عاده اوس مونږ نه کوو چې تقلید په لغت کې چاته او په اصطلاح کې چاته تاسو په جند چې بي دلیل تابعداري ته یا عمل چول ته وي په لغت کې چاته عمل چول یا ځان ته غاړه کوي چول چپړی چول او په اصطلاح کې بي دلیل تابعداري کول په پټو سترګو باندې چې یا خو د چا تابعداري چې ته کې هغه سره دلیل نشته او یا دا د چې دا څه پته لګي هغه سره شته کنه نشته خو دې مطالبه نه کوي به دې خبره پوي کنه پوي لکه بعض مخلدین دا وایي چې را دلیل خوشته دی خو مونږه مطالبه نه کوي د دې جواب تاسو واورید خبره پوي کنه خو علا بصیرت به دې باس باندې ځان پوي کوي یا خو به دې مسله د سره دلیل نشته دی مخلد را لګيږي او د امام ابو حنیفه رحم الله خبر به سره واندې لکه داغي مثالونه پیش کړی دا یا ساته وره مثال باندې ما مسله حل کوي مثال باندې وجدار چې دا جزئیات دی په خارج کې موجود دي د منطقین په نسبت او کلیات چې وي دا خو یو قسم لسی لا وجود لها په خارج منطقین په خارج کې وجود نه لري نو دا به تورې نقطه یاد لري چې تقلید اکثر مسائل چې دي وهمیات دي څه دي وهمیات دي وجدار چې کلیه جوړه کړي ولکه کده شي راشي چرته چې او تر دې ابو حنیفه خبره شو قران حدیث په مسله کې نه نو امام ابو حنیفه خبره سره یو معنی کې جواب دار چې وهم و وهم و وهم د څه مسله قران حدیث کې نشته چې نه د امام ابو حنیفه رحم الله نه مخکې چا ویلی او نه امام ابو حنیفه رحم الله نه وروسته چا ویلی او موږ د امام ابو حنیفه رحم الله تقلیدی شخصیت محتاج یو دا مسله وهم جزئیاتو کې خبره وکي مسله دا ډیره سخته خبره ده د دلیل د نه کانه انتهایی قوي خبره ده سخته معنی دار قوي ده که مقلص لري تا ته خبره پیش کوي ته وروره مثال کی وضاحت وکړه څنګه چې موږ دا وایو چې مثال کی وضاحت داده چې لس مثال ده شراوړی چې باغې کی تعرض او د تعرض څه حل کړي د چا د تقلید دعوه چې مخلدین کی هغه حل کړي فقها مقابه هم نه پیش کوي باخه فقها او د فقها دا پروس کال چې تیر شي دا کسان او سر کال چې دا کسان دا غي حالت هم د تخیمه ان شاء الله چې دا فقها فقها چې دیو کوي کنه دا غي څه حالت دي دا غي څه طبقات دي په دا غنه مخ کې صرف دومره مطالبه به تکي او تیر اور د چا د تقليدي شخصي دعوه چې تل لري دا غي خبره وکي ما ټیک دا کاغه په بارا کې تل عاجز شوي عاجز شوي لا جواب شوي نو دا لیکل به تیوري چې او د چا د تقلید دعوه چې زه کوم دا غنه زنه شم پیش کوله بیا به خیر د منګه دوه مدرجه تر اکته شو نور فقها به منګه سره ومن خدا لیکلی باندې د خاص نه غره چې د چا د تقلید دعوه چې تکې امام ابو حنیفه رحم الله حنفی ځان ته وې نو باقی دا د غنه منګه غواړو رحم الله ځکه دا هغه په بار کې دا فضایل ته بیان شي تابعی دی او صحابی لیدلی دی او دومره علم لري دومره منګه به شکه بعضی خبرې به شکه او بعضو خبرو کې شک لیکن دا غنه موږ غواړو الحمدلله دای بحث من خلاصي وي او تاسو باذن الله عز وجل په بصیرت باندې استي چې لس مثال مخلد نش پیش کوله چې قران او حديث کې سره غلې تعرض راغله چا حل کړي صاحب مذهب غره دې ټکی ته غور کوي با چا حل کړي صاحب مذهب څوک دی امام ابو حنیفه هغه نه مخلدین خاطر جمع وسیږي عاجز دي ندیدو جنا مهمه خبره دادا چې تقلید او اتباع کې باقاعده فرق دی د دې فرق د پاره دا عرض کیږي چې تاسو واورید چې اتباع چاته وي دا مواد مارا جمع کړی د لغت د کتابونو نه دا سانې د پاره ځکه لغت د کتابونو ټول موږ نشو راځي مخه دا ما خپل راځي مکړی دی اتباع چاته وي سلوک او طریق المتبع دا دویمه معنی د اتباع اول معنی سو الاتيان بمثل ما
اتا به المتبو د شکار کول لکه ته چیرې چا تابیداری کې هغه چې د شکار کړی هغه به دلیل باندې مسلمانانه لیتی به دلیل باندې یې د اتباع ویل کی دا هغه په نسبت باندې یو شخص دلیل نه دی نو ستا په نسبت باندې یو شخص دلیل نه دی ته متبع او هغه څه متبع مثلا امام ابو حنیفه رحمه الله په نسبت باندې خپل استاد دلیل نه دی نو ستا په نسبت باندې امام ابو حنیفه رحمه الله ذات دلیل نه دی ځکه خو عالم دی کنه د علماو خبرې دلیل نه وي دا خبره مخکې بار بار مونږ ویل د علماو خبرې زیات نه زیات سي تاییدات تاییدات دلیل اصل که قرآن و حدیث ته او اجماع امت ته چه واقعی موجود شده در خیاس حالت انتا سو پیجانه چه هم صرف مجتهد ده دلیل ده پا ما و تابان دلیل نده که ما و تاثر ده دی خیاس نه بهتر بل خیاس ملاو شد نه قرآن و حدیث پا ما و بانه دا با ما و تابان ده خبر لازمه ای نده خانه ده اتباع دو معنی ذکر شی الاتیان بمثل ما اتا به المتبوع او دویم معنی سوا سلوک و طریق المتبع دویم معنا دا اتباع د لغت په کتابونو کې راځي مثلا منجد المعجم الوسيط المصباح یا د لغت چې دین علاوه نور ټول کتابونه دي په هغه کې خامخا د الفاظ موجود دي بیا تاسو خپل وګورئ منجد وګورئ المصباح وګورئ د لغدار کتاب به دا مادی راخستی اگر که ټولو به یو ځل نه دي راخستي چا یوه راخستي چا بله راخستي په ما هغه ټول یې نقل کړي دی خو ګورئ دویمه معنی ده طبیعت طباعتا طباعا عربی کې ویل کېږي طبیعت طباعتا و طباعا د دې معنی ده مشا خلفه چا پسې ورتګ یوه معنی دا کړې ده دویمه معنی دا کړې مزا معه د چا سره شریک تک کول طبیعه طباغتا او طباعا د دې معنی څنګه کوي مشا خلفه زر زر لیکي ها مزا معه درېمه معنی کوي انقاد له هغه ته منقاد شو څلورمه معنی کوي تابعه تابعه پنځمه معنی کوي وافقه اوس ګورئ مشا خلفه د چا پسې وروسته راتګ کول مثلا صحابه کرامو مخکې تک کړی دی دې کې اوس شک نشته رسول الله سمې لیدلی وو هغه شان عقاید هغه شان اعمال هغه شان نظریات اختیار کړي وو لیکن مونږ ته خو دغه سعادت حاصل نه دی کنه مونږ به تاسو څوارلسمه زمانه کې مونږ به تاسو هغې پسې وروسته ځو وروسته تک معنی دار چې زمانه خو زموږ هسې تېره شوې ده خو ګورئ عقاید به همغه وي اعمال به همغه وي نظریات به همغه وي هیئت او وضع به همغه وي طریقه به همغه وي د صحابه کرامو په نسبت باندې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ذات نه علاوه د بل چا ذات دلیل نه وو نو زموږ استاذ په نسبت باندې د بل چا ذات دلیل نه وي موږ متبعین او صحابه کرام څه شو متبعین شو موږ تابعین او صحابه کرام څه شو متبوعین دویمه معنی په لحاظ سره ګورئ مشا خلفه زمنګ زمانه خو وروسته راغلې ده زمنګ زمانه خو څه ده وروسته راغلې ده لیکن عقاید به هم څنګه ګورې مزا معه صحابه کرام سب یو شان موږ روانې ده مثلا د هغې دپاره چې کومه خبره دلیل وو زمنګ استاذ لپاره خبره دلیل صحابه کرامو دپاره دلایل څه دوه دلایل قرآن او حدیث زمنګ دپاره یو درېم شی اضافه کېدی شي نه شي اضافه کېدی ګنې زمنګ استاذ دین به جدا وي صحابه کرام دین به جدا وي د دویمې معنی ته ګورئ ګورئ مزا معه دې نکتې ته ګورئ اوله معنی څه وه وروسته تلاړ د هغې ظاهره وجه داره چې هغې مخکې تللي دي او موږ وروسته تللي یعنی بدني لحاظ سره خو مزا معه معنوي لحاظ سره به موږ او تاسو د صحابه کرامو سره څنګه رواني یو شانې رواني او تاسو دا وپېژندل صحابه کرامو په دور کې موږ پېژندو چې د هغې په نسبت باندې د مرفوع حدیث په مقابله کې د چا قول او فعل دلیل وو نو نزمنګ او استاذ د علی حدیث په نسبانه با د قران او حدیث په مقابله کې د بل چا قول او فعل دلیلی نه به من تابعین صحابه کرام څه شو متبعین شو لیکن بل طرف ته ګوره تقلید چاته وي قبول قول غیر بلا پټو سترګو د چا تابعداری کول اوس د اتباع او تقلید کې فرق شته که نشته
قاعده شتو وسم جتو کې انکار کوي به مخابره کوي سینه زوري چیزو کوي هغه ځما خبر نه شرمه علمي خبره کو دا رګ انقاد له بل معنی ته ګوري تابع شد در فاره مثلا امام ابو حنیفه رحم الله یو خبره وکړه دلیل پیش کوم هغه ته منقاد کی موږ چې وایې سیبا خبره کاوه باخاده هغه دا خبره جایز ده موږ یو وایې دلیل به څه دی موږ هغه ته منقادی هغه یې قران نه دا دلیل دی سنت نه دا دلیل موږ بالکل صحیح ده جزاک الله خیرا الله دې تا ته خبر د نور ډک کی ته موږ د فاره ذریعہ شولې ته قران او حدیث در رسولو لیکن دلیل به صرف صحیح قران او حدیث دي سي معنی کوي چې امام ابو حنیفه رحم الله خبره وکړه په پټو سترګو به موږ مانو دا به نه دی امام ابو حنیفه تابعداري نه به د قران او نه به د حدیث دا به اتباع نه بلکې دا به تقلیدی چې حرام او ناروا دي دارنګ تابعه دا رستنه روان شه مخکنی پسې تابعه او بل معنی ته ګوري وافقه دي ته ګوري موږ او تاسو امام ابو حنیفه رحم الله سره موافقی پسې کې دا غد دلیل قران او حدیث موږ او تاسو دلیل هم سي قران او حدیث منگا موافقینی او امام ابو حنیفه او دانور درې واړه رحمهم الله دا موافقین دي زه خبر پوی کنه به من موافقت کوون کی اغي موافقت کړی شوی دي من متبعین اغي متبعین درې ما معنی ته ګوره معنی ډیر زیات دي خو خلاصه راځم کوم دا ټول په یو معنی دوه معنی باندې حساب کوي خو صبر دوه معنی وشي درې ما معنی طريقة الأئمة اتباع الحجة والنهي عن تقليدهم دي إمامانو طريقة سدا أغدار التقليد اتباع الحجة اتباع ده إن شاء الله في مستقل عنوان كذا ذكركم دي إمامانو رحمه الله طريقة سدا أغاد حجة بداري دا طريق الأئمة اتباع الحجة والنهي عن تقليدهم دا د امامانو لار ده څلور وړه امامانو رحمهم الله د قرآن او د حدیث د تابعدارۍ امر فرمایلی دی دا تاسو مخکې نه مې اورېدلي دا بحثونه امام ابو حنیفه رحم الله فرمایي قرآن منئ حدیث منئ از ما خبره چې راغله او د دې دواړو نه خلاف نه په دیوال باندې ګوري دا خبره عوامه کې مشهوره ده والنهي عن تقليدهم دی منع کړی دی د خپل تقلید نه صراحتن یې فرمایي لکه وروسته ویم امام احمد بن حنبل فرمائے لا تقلدني ولا تقلد مالكا ولا الثورية ولا الاوزاعية وخذوا من حيث اخذوا صفاي ويريد لا تقلد دي دو وجن امامان رحم الله طريقه سوا اتباع حجته او نهي كولو لتقليد دچانا دخبلو زانوننا اركنا جل سلور امامان تقليدنا رواشو داغيون رستنون بطريقه ولانا رواي اور کله چې مخلدین ویل دي چې صحابه کرامو تقلید ناروا دي لکه دا کتابونه لیکلي دي نه د سلور او امامانو تقلید به په سر کې ناروا وي نه دي دوه جنا فمن ترک الحجت وارتکب ما نهو عنه چا چې حجت دلیل پرې خوسته لکه تقلید چاته وي دلیل سرکار نه لرل او ورتکبا ما نهو عنه دا اغه خبرو ارتکاب وکو چې امامانو دا غینه منع کړی و ونه الله ورسول عنه الله ورسول دا غینه منع کړی و ولا تتبع من دونه اولیاء فليس على طريقتهم دا کس د امامانو په لار نه دی روان خو سوچ وکي دا کس د امامانو په لار نه دی روان او هو من المخالفين لهم دا عبارت امام ابن القيم رحمه الله دی دا د امامانو مخالف دی دا د الله او د رسول نم خلاف دی او د امامانو رحم الله نم سده خلاف دی د وجنه اوس تطبیق وکي کوم مخلدین چې د امامانو د تقلید دعوه کوي دا د الله او د رسول نم خلاف دی او خپل د دې سلور امامانو خلاف دی ځکه هغه تقلید نه منع کړي او بیا دا فرمایلی دي څوک وانما يكون على طريقتهم من اتبع الحجه شيخ الاسلام فرمای ابن خیم د امامانو تابعدار څوک دی څوک چې دلیل پسې روان او دلیل پسې څوک روان دی متبع که مخلد متبع روان دی ځکه تقلید په تعریف کې خطاو او پیجندل شي قبول قول غیري
بلا دلیل یا بلا مطالبتی دلیل مطالبت کیا روا ہے دارنگی پبل طریقہ باندھے د اتباع د تقلید پر اخدا دے چی متبع با مستدلی متبع بسی مستدلی لیکن اس سم ویلے سالور علی امامان طریقہ سوا استدلال کول رنا تابیداری کول د علم تابیداری کول پا علم مانے خبر کول پا حجت و برحان مانے خبر کول نرستانی خلق چی رازی یاد آغیو شاگردان چی آغیو بم پا دلیل بانے سکی خبر کئی احکام شرعیہ چی اخلی کند چانا بے اخلی پا دلائل سر بے اخلی زکر از منگو ساو شریعت دا منور شریعت تے تیارا ندا لیکن سوک چی پا پٹ سطور کو بانے دیو تابیداری کئی ندا با دیو متابع نئی بلکہ مقلد بھئی او مقلد دا تقلید نمنا کرد دا دیو دا خبر یاد لرے نبراس کلی کی المقلد من لا يستدل على الحكم او پندوستما صبحا دا اتو پندوستما صبحا دا المقلد من لا يستدل على الحكم دا خبال تاسو گوره نبراس کتاب نوم موری دلی تاسو افغانستان و پاکستان و اندستان کے شرقائی دیو کتاب دے دیو معتبرنا معتبر شرح دا چی دسی شرح علاوہ سب رچان دلی کلی دیو بندیان وغیرہ پنیزبان دا معتبر شرح کی وائی چی دا بریلین ہم گوری دیو بندین ہم گوری و تبلیغین ہم گوری و طولی گوری علی حدیث ہم گوری کو فرق دا دے چی کم خبر بگی زوئی پی غرط کئی او کمی چی قوی اگا اخلی اکثر بگی زوئی پی دا دکا منطق و پلسپا مائی لکلے شوئے دے اسماء و صفات و تعویل یہ کڑے لکا داز منگو ساسو دویم بحث دے انشاءاللہ اور دیو دیو خیق قیدیم پاکشتر بھاگے کی آقا فرمائی المقلد من لا يستدل على الحكم مقلد چاہتا ہوئی چی یو حکم باندی استدلال نشی پیش کولے دا جائز و دا ناجائز پیسالا نشی کولے دیتا سوئی مقلد ہوئی لیکن متبع چاہتا ہوئی چی آقا با خیدہ استدلال پیش کی دام پرخ دے متبع چاہتا ہوئی من يستدل على الحكم لیکن مثلا طول علماء چی کم مسئلہ ثابت ہے نو چی چوک مضبط شو نو دے متبع دے وجدار امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے اتباع کول خپل ځان نه اعلی د مشران علماء به کول نو موږ هم دا اتباع کو د ټول علماء ها نو د اتباع په باره کې دا خبره شوه چې اتباع په دلیل باندې وي او تقلید قبول قول الغیر بلا دلیلنا او دا خبره مخکې تیره شوه چې بې دلیله تابعداري کول دا د آیت نه منع شوي دي ولا تخف ما ليس لك به علما هغه مصالب سے مروانېږه چې تا سره د هغې علم نه وي د علما اقوال په دې خبره کې چې یاره اتباع او تقلید کې فرق شته که نشته اوس پورې خو دا ثابته شوه د لغت نه چې اتباع او تقلید کې فرق شته لیکن تقلید کی بی دلیل تابیداری او اتباع کی سی الاتیان بی مثل ما آتا بھی سرپرا سبدر سے بو الکلام المفید والا دے پر راہ سنت کی فرمائی راہ سنت کی پنج درشتم صفحہ راہ سنت تاس با قتل ہو کنا یو رسالے لکلی دو قمر رسالہ د بدعاتو پرد کی لکھلے دا د بریلینو پرد کی تینزد اشتما صبح دا التوائی اوریت تو شدہ بات ہے اردو کی دا کتاب کہ اقتداء و اتباع اور چیز ہے اور تقلید اور چیز ہے اس پلا بانے دا بیلی دا او دا خبر وی پیسلا شوی دا پختو ترجمہ دا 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 خبر پیسلا شوی دا چی اقتداء او اتباع دا دوارا یو شیده او تقلید جدا شیده اتباع جدا شیده او تقلید جدا شیده اقتداء جدا شیده او تقلید جدا شیده مخی ما ویر چی اتباع و اقتداء دا فی جانبین دی او تقلید فی جانبین آخر دی راہ سنت پینز دیر شتم سبحا خبال امانی او گوری تاس باقی دا باقی دا منگلی دا حوالی باقی
ندی دو جنا د دیو د مقلدینو دا حوالم قابل غور دا چې دیو اتباع او تقلید ته سوې دواړه جدا جدا شي نه وای نه دیمه حوالہ اشرف علی صاحب په افاظات یومیه کې لیکي الافاظات الیومیه دریم جل یو سره نه پندو سم صفحه دا دی دا وای وی ایک صاحب نے عرض کیا کہ تقلید کی حقیقت کیا ہے وہ یہ صاحب عرض ہو کہ تقلید حقیقت سے دے فرمایا وہی فرمایا اشرف علی صاحب وہی امتی کا قول ماننا بلا دلیل امتی کا قول ماننا بلا دلیل اور دیکھیں مطالبی مطالبی خبر نشتا داسی دا احناف حضرات سے دے سینہ زوری دا جدا خبر رکھی دا مطالبی مطالبی خیدونے جب کے ریستلی دیتا وجہ نے تو جمہور و فقہا و پنیز باندی قبول قول الغیر بلا دلیل ادا من غیر نظر من غیر نظر بعض علماء ویلے دے خدا خبر ٹھیک نہ دا خو چلو منگوے کو امن لیشی بیم پا مقلدین مانی رد دے باقا درد تر خطا سو معلوم ہے کہ جسنگ رد دے باقا وی بلا دلیل دا شرح پلیس اخفل لگے دے دو امتی خبر مانل بی دلیل دیتا وجہ در رسول اللہ سم خبر مانل دینا اوتل دا تقلید کی نرازی ذکر در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر خبر دلیل دیبا عرض کیا اللہ و رسول کیا قول کو ماننا بھی تقلید کی حلائے گا وہی چاہ عرضو کو دا اللہ و رسول خبر جس رہے ہو مانو دیتا ہم تقلید ہوائی وہی فرمایا یہ تقلید نہ کی حلائے گا دیتا تقلید نوے لے کی وہ اتباع کی حلاتا ہے دیتا سوئی اتباع ہوئی خبر ہمان سوچ کوئی کہ نہیں کوئی نہ لگے سوک دے اشرف علی سے ہوئی حفاظت یوم دا کتاب دے وګوره فرق یو کہ کو نہ کو تقلید د امتی خبر منل بی دلیل او اتباع چاته وای دی تنه ویلې کی دا الله او رسول خبر مان ته سوې اتباع او د امتین بی دلیل خبر منل ته سوې تقلید و دا می سره معلومه ولې شي تقلید اتباع کی څه فرق شو دا الله او رسول خبر تابعداری کول دی ته سوې اتباع وای او د امتی خبره چې دلیل پی نوی ځکه که ستاسو ځین کې راځي که دلیل پی نو بیا به صحیح بیا خو اتباع شو چې ما تا ته دا پته ولګېدل چې امام صاحب صدا دلیل دی نو بیا اتباع شو که تقلید دی خو اتباع ده بی دلیله تابعداری کول دې ته تقلید وایي درېمه حواله ابو عبدالله خوزمنداد رحمه الله ابو عبدالله خوزمنداد المالکی دا یو مالکی عالم دی مالکی معنی تاسو پیژندلی وه عبدالله خوزمنداد المالکی رحمه الله دی فرمای دا څلورمې صدی عالم دی په خاطر شوی وی التقلید معناه فی الشرع الرجوع الى قول لا حجة لقائله علیه تقلید معنی په شریعت کې دا ده وی الرجوع الى قول رجوع قول یودش قول تا یودش خبر تا رجوع قول لا حجة لقائله علیه چې دا غیر قائل هیڅ دلیل نه لري دا چا خبر منل بی دلیل دی ته په شریعت کې څه وی تقلید ویل کی کچو کې دا کار څنګه دی تا دا ویل فی الشرع صاحب مود کېګه وی وذلک ممنوع منه فی الشریعه دا کار په شریعت کې منع دی چې یو سړی دی د امتی خبره بی دلیل ومني او خاص کار د دلیل نه د خلاف یې ودی مني اصل کې دا دویمه خبره هم ده ګوره د دلیل خلاف دی وی او څه دی سړی دی ومني چیرې بس هغه ښه پوهیږي ډېر مقلدین وایي ټیک ده قرآن او حدیث خدا دی خو امام ابو حنیفه رحمه الله ته فقه کې دا منسوخ شوی دی خو موږ څه پوهیږو په دې قرآن او حدیث باندې موږ به د ده تابعداري کوو مخکې موږ حوالې ورکړې وې تقی عثماني صاحب لیکي په تقلید کی شرعی حیثیت کې هلته وګورئ تقلید کی شرعی حیثیت کې هغه وایي بلکې د عبارت به چېرته ذکر کوم انشاءالله وایي که چېرته یو کس ته امی سړي ته قرآن او حدیث راشي او د قرآن او حدیث خلاف معلوم شي د امام ابو حنیفه رحمه الله د خبرې نه نو دی به قرآن او حدیث نه مني بلکې د امام ابو حنیفه د خبرې تابعداري به کوي او داسې به وایي چې زه په قرآن او حدیث باندې نه پوهېږم امام ابو حنیفه به د دې قرآن حدیث باندې ښه پوه شوی چرته صفای به خدای ته وایي
ابو عبد الله سيبو وذلك ممنوع منه في الشريعه بدليل خبره تابداري او خاص كارو چير دليل نه خلاف خبره دا په شريعت کې منه دي لکه شريعت کې راغلي دي استسخاء مون شتا او امام ابو حنيفه رحمه الله نه نقل دي په هدايه کې راضي چې ليس في الاستسخاء صلاتنا و امام شبدا خبره من الحرام دي امام شبدا خبره من سري حرام دي او کچا دا خبره و من دي ته تقليد وي او دي کسته بسوي مقلد وي حرام کار کوي ان دا کاری حرام دي خو کو به دا وي قران او حديث پکاوي او کنه به خو کافر کیږي مده خبر خو جس پکاوي و نه کی صرف پری دي قدر تا حرام کار وي به وي ول اتباع ما ثبتت عليه حجه اتباع چاته وي ما هغه قول او عمل ته وي ثبتت عليه حجه چې دلیل به سي ثابت وي یو ګره د علما دي فرق کړ دا یوازې د خبرانو بلکې دا خبر څومره علما نور هم کړی دا د صرف د خبره باندې بعینه موافقت کړی دی ابن عبد البر رحمه الله جامع بیان العلم و فضله دې کې دا خبره راغلې ده دا رنګ ابن خیم رحمه الله په اعلام المواقعین کې دا خبره کړی ده وګد باس کې دویم جلد کې دا رنګ علامه سیودی هغه دا خبره کړی ده الفلک المشحون کې او کتاب الرد على من اخلد من الارض دي كتاب کې کړی دی درې وړ علما او دوسرا دا خبره کړی دا ځکه وایو چې بعض علما او دا وایي چې رب دا د دې وایي شخصي خبره ده نور علما موافقت نه کوي نه بلکې دا د څه علما خبره ده چې مخلدین او غیر مخلدین ټول یې مني علامه ابن عبد البر رحمه الله مشهور ثقه امام دی ابن قیم رحمه الله ټول فقه ولا مني علامه سیوطی دا ټول مني واخه سلورم نمبر حوالہ عبید اللہ ابن المعتز رحم اللہ فرمائی ولا فرق بین بہیمت تقاد و انسان یخلد لا فرق بین بہیمت تقاد فرق نشتا دے پا ما بین دا زناور کی چاہاں کی پیزوان تا چولد و راکاگی و انسان یقلد او مقلد انسان کی دا ګوره مونږ علي حدیث نه دی ویلي بلکې دا چا ویلي دی عبید الله ابن المعتز رحمه الله د پنځمې صدی عالم څلور سوه اووه څلوېښت کې تیر شوی دی سوچ وکړئ لا فرق بین بهیمه تقاد و انسان یقلد و زناور او مقلد انسان کې فرق نشته دی وجه دا چې زناور په غاړه کې هغه چوړی پړی کفار دی ورولی که خو جل کی تړی او کو کمبلو کی سنبالی او کو هر شی اورا چی هغه سره زی ک علالی لیم به کنه تا به علالی روان کړه خو تاسو په خوشی باندې رواني واخله هغه مړه مګ بدلا ایلو چې پوی واخله از ما مالک ده کنه خو کې انسان دی مو خو زناوري وې مونږ څه پوی ما دا یو خبره مقلد پر کافی واخه لا فرق بین بهیمه تقاد و انسان یقلد شپګه حواله خد دلته کې فرق دار خد څنګه معلومیږي اتباع او تقلید هغه دا ده چې آیا مخلدین وې د اتباع او تقلید یو شی ده نو د دې معنا بدا شي چې کوم کسان متبع دي کتاب او د سنت هغه او زناور کې فرق نشته دا خبره جایزه ده نه جایزه ده دا به کوم انسان وې چې د قران او د حدیث او د علما او د صحیح خبرو تابعداري کول دا زناور توب دا به څوک وې نشي ویل لیکن باقاعده د عالم وې چه و انسان یقلد باخد مقلد انسان او زناور کی فرق نه با دین معلومه شو چې اتباع او تقلید کې څه فرق دی باخد و ما حوالا امام طحاوی فرمای یا دو درې حوالی وي لا يقلد الا عصبي او غبي دا دغه مشهور مخالفه تاسو به دین مخکې موریدلی یار کتاب کې لیکل دا لا يقلد الا غبي او عصبي تقليد نکي مگر دو قسم کسانه کي دلتا تا تا د تقليد کسانم خي دا مې سوال لیکم چې تا باندې څوک سوال وکي چې بای تقليد کم کسان کي او ته خپل باندې حنفي رحم الله د دې جواب کړي چې تقليد صرف او صرف څوک کسان کي دو کسان کي یو عصبي چې دماغي خرابي دماغو کې فرق راغلی نه بس کي تقليد کي او به لیکي او غبي يا دا دي چې په هیڅ باندې نه پوي
بعض علماء دا عصبیون دا معنی کرده دا لا يقرد الا عصبیون آغا کس تخلید کئی چی تعصب والای دا معنی دیر اولاد ذکر غبیر استا ذکر شوه دا چا دماغو که چی پاوخی دمان الا عصبیون او غبیون تخلید سو کسان کئی دو کسان کئی یا خو آغا کسی کئی چی تعصب بی او یا آغا کسی کئی چی انتہائی غبی دے باخر غبیون تاسو که ہوئی ہوئی چی دا انتہائی لپس دا کم زیکی من ذکر ار خبر دلیل غواره وجه دار چی شی ذکر شی سر پیچا تا کی شی چی مطلق ذکر شی سر پیچا تا کی کامل تا کی لگ لگ غباوت خوار چا کی جمع کی دیش با لگ لگ غباوت ما کی مشتا تاسو کی مشتا بل چا کی مشتا با اور پای کنا منگ تاسو ٹول نفوی ہوئی با اور پای شی والعلم عند اللہ عز و جل و مانا دار چی اسرائی بس نفوی کما با مخی تیر جا زناور دے کنا نو زناور رو کی مارے کی بتل آسا چی با مارے نبینی سی با سوچو کہ گورے مقلدین حضرات بازی وای وی تقلید چھ سوکنے عامل والا وای او بے مہارے کلا دا سوال وای تقلید چھ سوکنے کہ غسی وای بے مہارے نو گے شنا قران ہم کھڑا غدا دے چھ مسلمان سڑی کی غٹ مہار پروت تے خلاص یا چول لاس سوچو کہ گورے اہل حدیث کلک مہار تلاس چول دے مہار کم ہو دے عروۃ الاسقاد فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم سورة البقرة کی تسویل باقی چاچ کفر بالطاغوت کو ایمان بالله راوڑ وی ددس کڑے تلا سوا چو کنا چ خاطر جمع دی اسی تر سو پر چ اللہ سم خامخ نمنگ او تاس یو پر کڑے تلا س چول دے مرے کی پڑی نشوا چول دے زنا ور مخلت یم تڑلے شی خود کم زیانہ اللہ سن تڑلے شی باقی دارنگی عزو علیہا بن نواجزی غاخون من اکلکو نیسے دہی ندی بیرے چھ مرے تا پلو آکا واچھو امام صاحب اللہ اس کو ورکے اور آکا گی دیدو وجہ ندا سکے تلبیس کئی باقی دیدو وجہ نا مرے نا سوک تڑ لے کی گی یا مجرم تڑ لے کی گی او یا زناور تڑ لے کی گی او نم مسلمان سڑے اغبا لا سچولے کلک شیتا باقی سو پر جستا دا اللہ سیکھا نا یعنی تو جوان دین و تابق کلمه طیبه کې لاس چولی غاخونه باندې مکلک نیولې او لاس باندې چولی دوه کونډې من کې پرتی دی باقي درېمه کونډ نځي بلدار چې مړی ته پلواخه واشه خفکی بلکې راکاږي او به د دلیل مطالبه م نشته به چې لکه مړی مې خفه شو هغه بیا ورینه ته به چې لکه مړی مې خفه شو هغه خو لري دی که امام صاحب کله کې تیر شوی او سند هم نشته نو ستا مړی به خفه شي دلته به نه سټکوره جوړ شوی او امام صاحب خفه نه وي ورپای کنه پای لیکن غاڑی تن مرے چھو ہا قلم گرے لگی استعمال ہوئی امام بخاری پر ملا خلو اور تیر شوی دے سند نشتا اس یو پی قی وہم را والے چا بھائی کی دیش امام بخاری پے ویلی نو ٹھیک دے پڑے درا زڑن کڑے دے مرے تے دے شولے دے او تروان روان کی دیش دا پلوا کو ون کھلی امام بخاری پے تھانہ سارا خبرم بن تی لگا سسی کا غباوری نہ لیکن امام بخاری پے زائم لگا فن دے دی تو وجنا مارے بده خفاش استر کے بده غڑ غڑ راوتی مو اس تبا ہلاک و تباشی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے خبر نہیں با سوچو کہ باخ دی تو وجنا اسلام کی دخبو نہ بزان تھڑئی مرے نہ بزان نہ تھڑئی با خبر نہ خبر ولاڑی کی دا خبر ڑے دقیق دا پ تعبیر کی جس ڑے وی نہیں کنا چ دخبو نہ تھڑلے شو یما دا کہ تعبیر پ دین بانی سبات قدمی دا دو گرے تاس تعبیر حدیث کی بعض روایتوں کی شرعی چا دا لدری چ رخبو نہ تھڑلے شوی وے پ اسلام مانی با تمرید دا ثابت قدم بوسی لیکن تعبیر کیوں گو رہی چی دا مرین تڑل دا غلط نتیجہ ورکی با خدا دا ذلت تے شکست تے خوش نتیجہ ورکی مرین تڑل خون تڑل دید وجہ تقلید پر ٹکی باندی زوی موخیار سڑے نو خوش آلی دید وجہ نا تقلید کی دا پرک دے نو امام طحاوی رحم اللہ دا خبر یاد اللہ رہی لا یقلدو الا غبی او عصبی تقلی صرف دو کسان کی یا عصبی کی چې تعصب والای او زمون مذهب الک ادا دے پلانکی مذهب دے تاسو وګورئ دا په خسنګ ګرځیدلی د ټول د اقوال د علما او ګرځیدلی دي امام سے پکې دا او امام شافعی سے پکې دا او پلانکی پکې دا او پلانکی پکې دا رسول الله سم پکې څوی خبرې سپته نه لګي دا رسول الله سم مدغم شوی دی کنه رسول الله سم یا مدغم شوی په امام ابو حنیفه مذهب کې امام شافعی مذهب کې سلور مذهب دی رسول الله سم سپته نه لګي
یو ملا و نا هغه دا ویلې ممبر په سره امام صاحب پکې دا وی پلانکې پکې هغه امی ډېر هوښیار و امی ورته وویل چې وي رسول الله په څه کې لاړ دی امام صاحب چې پکې دا وی امام شافعي صاحب پکې دا دا رسول الله پکې څه وایي وینه داسې خو نه شو ویلی ملا ورته وویل چې رسول الله پکې دا وی ځکه د رسول الله خبرې پته نه لګي کیدای شي چې امام ابو حنیفه رحم الله سره وي کیدای شي چې امام شافعي سره وي دا پته خو نه لګي ځکه ټول یار یو موږ په حق یې رسول الله خدمت کې ورکه کړه دیدو نه رسول الله منځ کې رسول حالي حدیث پیدا کړی دی صفا خبر حدیث دا وي امام صاحب خو ویلی کني ویلی خبره نشته بای دا حدیث دی که امام صاحب منلې ام حدیث دی او که امام صاحب رد کړی ام حدیث دی دا حدیث دی که امام مالک رحم الله منلې ام حدیث دی او که رد کړی ام حدیث دی صفا خبره ده معلومه خبره ده سند معلوم دی روایت معلوم دی دیدو جنا د تقلید او اتباع کې دا فرق شو دا خود علماء دا اقوال معلومه شوه چې تقلید او اتباع کې فرق دی مقلدین بکره تا باندې اشکال کوي دا یو خبره کوم به بس کوم هغه دا دی چې ښه تقلید ویل کیږي بی دلیل خبره منول تا او اتباع ویل کیږي په دلیل باندې منول تا نو قران کې چې راځي بل نتبع ما الفینا علیه آباءنا بیر مقلدین دا سوال کوي تاسو باندې مکړي د دې دوه جواب دی یو جواب په قیدی سره دویم جواب تحقیقی طور سره یو جواب ادا ده چې اتباع چې د اتباع یو معنی خو تاسو پی جندله چې تقلید او اتباع کی مباینت ده تقلید بالکل جدا معنی ده اتباع څه ده جدا معنی ده علما به خپل کې دا معلومه شو دویم معنی ده تقلید هغه دا ده چې تقلید خاص ده او اتباع عام ده اتباع څه ده عام ده او تقلید څه ده خاص ده هغه داره چې هر بی دلیل تابعداری دا تقلید دی خو هر اتباع تقلید نه دی بلکې دا اتباع عامه ده کله به دا په دلیل باندې او کله به سي بی دلیل ای چې په دلیل باندې وي دا شرعي اتباع ده زمونږ د مقلدین جګړه په دې کې او چې بی دلیل تابعداری نو دا د تقلید سره سره مرادف ده دې ته وینه بعضی له لغتو لیکلي دي هغه داره چې تقلید چاته وي پیروي ته وي لغوي لحاظ سره دې د وجې نه اتباع څه ده عامه ده او تقلید څه ده خاص ده هر تقلید هر بی دلیل تابعداري ده تقلید ده یا دې شو وایا چې هر اتباع چې بی دلیل وي نو ده تقلید ده لیکن هر تقلید اتباع نه ده بلکې اتباع عامه ده کله به دلیل باندې او کله به سي بی دلیل ای مثلا لغوی لحاظ سره اتباع دا کله به دلیل باندې کې دیش کله به دلیل کې دیش وګوره دا چاته به دلیل چی کې کاغه به دلیل روان خو تم به دلیل لکه مثلا شیطان دی قالو بل نتبع ما الفینا علی آباءنا دا ابو جهل مشران څو به دلیل روان کو به دلیل روان دا لغوی اتباع دا ابو جهل به دلیل پلارو نکیم به دلیل لیکن منګه له حدیث چی دی زمون مشران به دلیل والا باندې دلیل والا تیر شیو موږ علی حدیث هم سی دلیل والا لیکن مقلدین مشران څنګه وو مقلدین مشران نه دي تاسې دین ځان ته مرسته کوي هغه دلیل والا خلکو او مقلدین بی دلیل دي نو دا متبعین نشي جوړې دي دا نو خلاصه را دي جواب دار هو تعالی چې قالوا بل نتبع ددي دو جواب شو مرکزی یو جواب دا ده چې اتباع عامه ده کله به بی دلیل وي کله به دلیل باندې مشرکانو چې دلته ذکر کړی دا نو دا بی دلیل تابعداري او از موږ استاد چې په کومه اتباع کې جګړه ده هغه شرعي اتباع ده او شرعي اتباع او تقلید کې څه دی فرق دی شرعي اتباع په دلیل باندې او تقلید څه بی دلیل اتبعوا ما انزل الیکم دا الله او رسول خبري څه شرعي الفاظ غیر شرعي دي ته وجه تاسو په کوم ځای کې معلومه وي چې کوم لفظ شرعي دی کوم غیر شرعي دی که قران کې راغلی او په طریقې د مدح باندې که حدیث کې راغلی او د اتباع لفظ د اقتداء لفظ په طریقې د مدح باندې نو دا به کومه اتباع او اقتداء شرعي ځکه کل متکلم يتكلم باصطلاحه الله په خپل اصطلاح خبره رسول الله په خپل اصطلاح نو شرعي اتباع ما نه دار چې الله حکم کړو چې اتبعوا نو دا به با دلیل باندې ځکه الله دلیل دی الله خبري دلیل دی که رسول الله حکم کړو چې اتبعوا دا به با دلیل باندې دي ته وایي نه اتبعوا الذين من بعدي اقتدوا بالذين من بعدي دي حديث معنا دا بدليل باني تابيداري كوي دا ابو بكر و عمر رضي الله تعالى
دی دلیل ټکی دلیل څه دی وجدادا چې دا شرعي لفظ دی اختیدا او شرعي لفظ سی په دلیل باندې یو دلیل دا دویم دلیل دا دی چې عبد الله ابن عباس د شیخینو خبره پریدی او څوکم دا حدیث هغه په مقابله کې نه پیش کی چې لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم ګوره اختیدا لفظ ویل دا دار عمر رضی الله عنه د شیخینو تابعداری پریدی خو مرفوع حدیث پیش کی معلومی کی چې اختیدا اتباع په دلیل باندې او تقلید سی بی دلیل دا یو جواب شته دویم جواب دا دی چې اتباع چې دا منګو په دلیل باندې قران کې چراغ وجه دا ده چې مشرکانو نه الله حکایت کړی دی قالو الله سو فرمای مشرکان وای نو دا خبره چې مشرکانو کړی چې بل نتبعو نو دا الله را نه خلق کړی دا خبره د چا ده مشرکانو ده او مشرکان په خپل ګمان کې په دلیل باندې مشرکانو وای چې موږ پلان کې کتابیداری کوو بس دا دلیل دی پلان کې موږ په سم روان دي نو دې ته وجنه قران د دې حکایت کړی دی قران دې څه کړی دی حکایت کړی دی چې مشرکان خپل ځان په دلیل باندې غني امس کې په دلیل باندې نه دي او قانون دار چې حکایت خود کفر هم کی یا حامان ابن لی صرحا قران حکایت کړی دی چانه د حامان د فرعون نه حکایت کړی دی دا خو الله نه فرمایي کړي چې حامان الله حامان ته وایي چې مال بنگله جوړه الله حکایت کړی دی د قشان الله ته حکایت کړی چې قالو مشرکان دا وایي چې موږ دلیل رواني دا غلط وایي مشرکان به دلیل رواني دو جواب شو دریم جواب دا دی غدا دی چې د اتباع په معنی کې لیک شو چې کوم منګه وکړه ال اتیان بمثل ما اتا به متبو دا یو جامع معنا دا معنا دا شو چې متبو کی فرق دی متبو کی متبو سره دلیل شتا او تعبیر او لګی دا هغه د تابعداری کوي د دې متبو په دلیل کې متبو په دلیل باندې دی تابعیم څه دی په دلیل باندې دی متبو هدایت والا دی تابعیم څه دی هدایت والا مطبوع محمود دے او تابعیم څه دے محمود دے لیکن بل طرف تا مطبوع شیطان دے بی دلیل دے گمراہ دے خطا شوی دے تابعیم هم شیطانی گمراہ بی او بی دلیل بی او خطا بی یو گوری قالو و اذا قیل لهم اتبعوا ما انزل الله قالو بل نتبعوا دا خود مشرکان نقل شکانه ولا تتبعوا خطوات شیطانی وسو گوری خطوات شیطان شیطان څه دی مطبوع د شیطان د منډو نه څه دی مطبوع ولا تتبعو کی شي انتم دی الله منه کوي خلق لرا چې تابعداری م کوي نو تابعداری کول کی څوک دی نام شیطانان دی یا دقیقه نقطه رو ګره تاسو نو مطبوع څوک شو شیطان شو او تابع څوک شو شیطان مطبوع په غلطه تابع څه شو په غلطه دی ولا تتبعو خطوات شیطان تابعداری م کوي روانه گئی په منډو د شیطان په ال اتیان به مثل ما اتا به مطبوع خلاصه دا وروته لا چې کو دلیل باندې تابعداری تکې نو تاسو تابع ویل کیږي او ستا غته چې په سروانه تاسو وي مطبوع ویل کیږي مثلا امام ابو حنیفه رحم الله مسله راوړه خو چې دلیل باندې ته معنی تاسو تابع غته مطبوع وي خو کو بي دلیل معنی تاسو مقلد وي او غته سوي مقلد وي اول خبره محموده او دویمه خبره مضمونه ده دي ته وجنه مقلدین دا سوالونه کول غلط شول قران او حدیث کې کوم اعتبار راغلی ده دو قسمه ده یا په طریقې د زم سره راغلی ده یا په طریقې د مدح سره راغلی په طریقې د مدح سره چې راغلی ده هغه د تقلید نه خلاف ده او په طریقې د زم سره چې راغلی ده نو هغه څه کېدای شي بی دلیل کېدای شي حکایت کېدای شي او یا دا رجدا لغوي معنی تاسو ذکر ال اتیان بمثل ما اتا به مطبوع وس راشي امام ابو حنیفه رحم الله ولو کسنه ده غلط نه دی مسلمانانو امام دی خو یو شبکه کې دی شي کنه خطا ها خطا کې دی شي او خطا ته په لغت کې گمراهی موای ولو که شخص ته گمراه نه وای دی خبره ته ګوره ګوره ډیر خلک جهل او د حماقت د کار اخلي هغه ګوره وای علي حدیث دا خبره کې دا خطای دی او خطای گمراهی نو امام ابو حنیفه هم کوي گمراه جوابدار دی صغرا کبرا دی ځان سره کیدا صغرا کبرا دی سکه ځان سره کیدا هغه دا چې ډیر کاره ته بعد یو گمراهی خبره چا کړی خو سړی به گمراه نه وي ډیر کاره ته یو کفر خبره به چا کړی خو سړی به څه نه وي کافر نه وي د دې خبرې لپاره ګڼ دلایل دي اوس په دې وخت کې وخت ختم دی سبحانک اللهم وبحمدک.